اسرائیل نن هم پر غزه خپل هوایی بریدوونو تاییده ما ورکړه دا کار یوازې څو ساعت وړاندې له هغه کېږي چې پروند د اسرائیل حکومت اوربند او د خپل عملیاتو د درولو اعلان وکړ او ویلي و چې اوربند په هغه صورت کې مات کړي چې د حماس وسلهواله ډله د کار ونه منی د نن ورځې په هوایی بریدوونو کې لک تر لګه درې تنه د فلسطین په خواړه کې وجل شوې دي او یو تن اسرائیلی وجل شوې دي لا بریدون مخک ایسرائیلی ځواکونو د غزې د شمالي برخي اوسیدونکو ته خبرداري ورکړی وو چې حماس ته نږدې اوسیدل خوندې کار نه دی ایسرائیلی ځواکونه وایي د اعلانې د ملکي خلکو د ځاني تلفاتو د کمول لپاره کړي دی ایسرائیل او د اوربن څخه وروسته یوازې شپږ ساعته خپل بریدون درولې وو خورو صلاحي اوربن بیرته مات کړ چې د غزې لوري 50 راکټونه پر اسرائیل وتوغول شول د اسرایل صدر اعظم بنیاامین نتنياهو وی لیږي غوختلې د اشخرا د ډیپلوماتيکو لارې حل شوی وای خو هما دوی هماس کړنو دوی ته بل لار نه د پرېخي مگر دا چې خپل عملیات پراخ او زور ور کړی د اسپینماني ویاند جاش هرنس د ملکی وګړو د مرګ جوبلې پاړه خپل اخو او زیاتې کړ چې د امریکا متحده ایالاتونو په دې باور دی چې په سیمه کې له تشدد په وجګه به اندازې بې ګناه ملکی خلک وجل شوې دي داغه زیاته کړه چې د حماس او بل هرې ډلې لخوا د راکټونو بریدونه باید ودرول شي ټول حماس او هوګټالو ته متوجه دي چې فلسطیني سیمه ترول کيلاندي او راکټونه پرې توغوي پښتنه دا چې آیا دوی غوړي <تصفح> کڼ غوړي چې نړیوال خا دوربند پر موافقه <تصفح> عمل وکړي او کنه بلورته د سرسلیب نړیواله کمیټه وایي د بمی بریدونو په وجوه چې د اوبو سیستم یې ځینمن کړي دي د غزه په سلګونه وسیدونکو د اوبو لنشتوالي سره مخامخ دي water is a problem او د اوبو کموالی یو ستون زده او کیدای شي چې په چټکه سره یو مصیبت بدل شي مونږ په غوځکه 200000 خلک لرو چې اوبنه لري د اوبو سیستون په سختو شرایطو کې جوړ شويدي په دې کې چې د اوبو انجنیران وژل شويدي او دا څرګنده ده, ده چې د کار مخه ترزیات اندازي نیولې ده د د ترڅنګ د عملګرو ملاتونو لخوا د فلسطیني پناه غوښتونکو د ملاتړ او کار اداره وای د 13 او 12 برېدونې د استارو زربنایوی جړای او لامل ګرځیدلې دي او لک تر لګه 1500 کورونه لمنځت للی دي سیر عزیز رحمان د امریکا غا واشنگټن